ګرانیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د ایډوانس پروډکټ هانټینګ دویم کلاس ټول ته ښه راغلاست ویم. نو له موږ به هغه ځای نه سټارټ اخلو سیده کوم ځای کې چې موږ د خپل ویډیو سټاپ کړی وه، کوم کورس موږ سټاپ کړی و، نو هغه ځای نه سټارټ اخلو. صحیح شو دوستانو، هغه ځای نه به سټارټ اخلو کوم ځای کې چې هغه تیر لیکچر سټاپ کړی و. نو هغه که تاسو یادونه ما کړې وه ریټینګ او ریویوز او بیسار. نو بیسار مې تاسو ته وویل، نو د بیسار راځم د پروډکټس کې تاسو ته شو کوم چې د پروډکټ بیسار چیرته ده. سیده دا د دې پروډکټ لیسټینګ ده. سیده په دې لیسټینګ کې د پروډکټ بیسار به چیرته معلوموئ. نو دا به سکرول ډاون کې سکرول ډاون پروډکټ انفارمیشن ته به راشي. پروډکټ انفارمیشن ته چې کله راغلی نو تاسو دلته کلیر کتلی شئ چې د پروډکټ بیسار څومره ده او څومره نه. صحیح شو؟ سکرول ډاون دلته راغله. پروډکټ انفارمیشن ته چې کله راغلی ګوره برینډ، کلر، سپیشل فیچرز او اخره کې چې کله راغلی دلته راځي موږ سره بیسټ سیلر رینک. ها صحیح شو دوستانو. نو پروډکټ انفارمیشن ته چې کله راغلی نو دلته تاسو کتلی شئ چې بیسټ سیلر رینک BSR دا د دې پروډکټ بیسار دلته ده. نو دې سره چې دا کوم هیش ټیګ ورکړی ده صحیح، نو دې سره چې دا کوم نمبر لیکل کړي دا اټ مینز د دې پروډکټ بیسار ده او د مخامخ یې دا د دې پروډکټ کیټګري ده. صحیح شو دوستانو، دا یې کیټګري ده او دا چې نمبر یې ورته ورکړی د هیش ټیګ سره دا د پروډکټ بیسار ده. همدلته چې راځم دا پروډکټ اوپن کوم او دا دوه نور پروډکټ اوپن کوم. صحیح ده. نو دې پروډکټ بیسار به راشم ګوره دا یې ریټینګ دي، دا یې ریټینګز دي او دا یې ریویوز دي. نو بیسار پروډکټ انفارمیشن ته به زه راشم. صحیح شو. ګوره دلته چې کله راغلی کسټمر ریویوز نورم سکرول ډاون ګوره دلته ما سره راغی بیس سیلر رینک د دې بیسار څو ده. اوس ګوره د دې 3 بیسار ده. هیش ټیګ نه بعد چې دا کوم هیش علامه یې ورکړې ده هغه سره چې کوم نمبر ده اټ مینز دا د دې پروډکټ بیسار ده او مخامخ چې کوم نوم ورته لیکلی دا د دې پروډکټ کیټګري ده. صحیح شو. ګروسري ان ګورمنټ فوډ. صحیح شو دوستانو. د دې پروډکټ راځم تاسو ته د دې بیسار ښیم د دې پروډکټ بیسار څو ده. صحیح شو. دا ریټینګز دي، دا ریویوز دي او بل دا هم په یاد کړئ دا پروډکټ چې څومره د منتلي سیل یې ده 50K پلاس باډ ان ا پاس منت چې 50,000 نه زیات د میاشتې خرڅېږي په امازون باندې. نو راځم د دې پروډکټ بیسار تاسو شو کول غواړم. نو بیسار دلته کتلی شئ اس ان لاندې چې کوم لیکلي دي بیسټ سیلر رینک دا هم په فرسټ رینک باندې ده ګروسري ان ګورمنټ فوډ. اوس راځم یو بل خاص یو کیورډ ورکوم دلته. نو د هغې کیورډ سره مطابق ما سره پروډکټس راشي د امازون سرچ بار کې. زه سمپل دلته لیکم یو پروډکټ به زه ورکړم چې سمپل پنس فور سټوډنټس. یو څو قلمونه چې کوم قلمونه په امازون باندې خرڅېږي نه خرڅېږي په کوم هغه کې دي. صحیح ده. فار ایگزامپل زه دا اوپن کوم او دا اوپن کوم. څه شي دا پروډکټس ما سره ده یا دا ده. نو دلته به راشئ د دې پروډکټ انفارمیشن د دې پروډکټ انفارمیشن ته به راشئ دلته نور سکرول ډاون ګوره بیسټ سیلر رینک. صحیح ده. دې بیسار څو ده 1050 په دې کیټګرۍ کې ده. صحیح شو دوستانو. نو امید ده چې په بیسار باندې پوه شوي یاستئ. همداسې که دې پروډکټ بیسار هم تاسو ووایم نو د پروډکټ انفارمیشن ته به راشئ بیسار به تاسو سره دلته مې لیکلی اوسي بیسټ سیلر رینک او دا د بیسار د دې کیټګري ده. صحیح شو دوستانو. امید لرم چې په بیسار باندې پوه شوي یاستئ. بیسار څه ته وایي د پروډکټ په لیسټ کې دا بیسار چې ته معلومیږي نو دا مکمله طریقه وه. صحیح شو. بس چې دا هیچ نشان ورسره و او دا نمبر چې لیکلی و هیش دې نشان سره چې دا نمبر کوم لیکلی و نو دا د پروډکټ بیسار مکمل ده. بل پوینټ ته راځو. بل پوینټ چې موږ سره ده بیسار نه بعد موږ سره راځي سایز. لکه زیاتره ملګري دا پوښتنه کوي چې په امازون کې موږ کوم سایز پروډکټ سیل کوو. زیاتره که یو خبره زه هم درته وکړم چې د کوم پروډکټ سایز ډېر زیات اوسي نه ډېر غټ پروډکټ اوسي های ټیکټ پروډکټ اوسي نو هغه چې د امازون ویر هاوس کې هلته امازون هغه ساتي په خپل ویر هاوس کې هغه پروډکټ نو په هغه باندې د امازون سټوریج فی ډېر زیات راځي. منتلي فی نه نو سټوریج فی به په تاسو باندې زیات راځي. نو سټنډرډ سایز له دې دپاره تاسو هم راتللی شئ سمپل امازون نه علاوه دلته په ګوګل کې لیکلی شئ چې سمپل Amazon product standard size
Amazon product standard size نو داسې هم ده د standard ګوره the dimension of standard size products shouldn't be more than this one. The dimension of oversized product is larger than. صحیح شو. نو تاسو دلته نور معلومات د لیدې څخه اخیستلی شئ چې standard size باید ستاسو څومره په Amazon چې کله تاسو یو پروډکټ ریسیل کوئ نو تاسو باید دې پوینټس هم ډېر ګورئ چې د هغې سایز باید ډېر زیات نه اوسي، ډېر غټ پروډکټس نه اوسي. صحیح شو. نو بیا هغه په هغه صورت کې تاسې هغه های ټیکټ پروډکټس دې ته های ټیکټ پروډکټ وایي. صحیح ده. نو هغه صورت کې تاسې کله خرڅولی شئ په Amazon کې چې کله تاسو په خپله هسټري جوړه کوئ په Amazon کې چې موږ ټول Amazon ته راځو، موږ خو ټول از نیو سیلر راځو، نو سر کې موږ لپاره کوشش له دې شانته پروډکټس نه ځان اوایډ کوو. صحیح ده. نو بل ویټ ته کتل دي چې یو پروډکټ باید څومره وزن ولري، څومره وزن نه زیات نه اوسي. نو ویټ کې دا یو سټنډرډ ما لیکلي چې یو پروډکټ تاسو سلیکټ کوئ ځان ته لپاره نو ویټ کوشش کوئ چې 2 kg نه زیات نه اوسي، که اوس هم باید ډېر زیات وزن یا 15 kg پورې اوسي، خو ډېر هیوي پروډکټس نه اوسي. په دې چې موږ ناست دلته پاکستان یا افغانستان کې او موږ بزنس په USA کې کوو نو دا کوم چې کوم دا ټول پروسس دا کوم سایکل ده نو دا ټول د Amazon له خوا نه پوره کېږي. نو په Amazon به موږ بوج نه راولو. صحیح ده. بیا هغه تاسې نه فی ډېر زیات اخلي. نو ویټ ته ډېر سوچ کوئ چې د پروډکټ باید ویټ ډېر زیات نه اوسي. بل ډېر یو مهم پوینټ موږ سره راځي پرایس باره کې چې زیاتره ملګري پوښتنه کوي ګور سایز او ویټ او پرایس دې باره کې راځم د پروډکټ په باره کې تاسو ته دا شو کوم دا مخکینی پروډکټس د مثال به هم تاسو ته درکړم. نو دا پروډکټ ده. صحیح شو. دا پروډکټ ده. نو ریټینګ ریویوز او بیسار نه بعد د دې پروډکټ سایز او ویټ ته راځو. سایز او ویټ او پرایس خو راځو پرایس دلته لیکل کېږي د پروډکټ. صحیح ده. کرنسي که ته په UK مارکیټ کې هلته پاونډ ده، که USA مارکیټ کې کوې دلته ډالر دي، او که ته په UAE مارکیټ کې کار کوې هلته څه ورته وایي درهم دي، او که په سعودي مارکیټ کې پلیس کې کار کوې نو هلته ریال دي. صحیح ده. دا د پروډکټ پرایس ده. صحیح شو. نو پروډکټ انفارمیشن کې تاسې هر څه کتلی شئ د پروډکټ په باره کې. صحیح. پروډکټ انفارمیشن صحیح ده. تاسې دلته کتلی شئ. سایز یې ګورئ پیک آف 1 دا خو نه ده خیر، دا د دې سایز د پروډکټ ډایمنشن length weight او height چې څومره هغه یې دی. صحیح شو. بل موږ سره ویټ راځي. ایټم ویټ څومره ده د دې ویټ ده چې دا کوم د اندازهګیرۍ واحد ده په USA مارکیټ. نو خیر دا قلم خو دومره درانه نه وي. راځو د بل پروډکټ ته چې دا موږ سره دی د دې پروډکټ ویټ ته راځو. صحیح شو. پروډکټ ډایمنشن UPC او همداسې دې نه لاندې ته دوباره راځم. خو کسټمر ریویوز دي. نو سایز تاسې دلته کتلی شئ. صحیح شو دوستانو. نو نن هم څه ډسکس کړل، نن هم یو 3 پوینټس روزمره به 3 پوینټس ریکارډ کوو. نو دوباره راځو یو ریویو ریټینګ ریویوز بیسار سایز ویټ. صحیح شو دوستانو. ګوره بیسار هم نیم څه ناست ایکسپلینیشن وکړه سایز باره کې. ګوره سایز دې ته وایي چې د ځای فار ایگزامپل یو پروډکټ د هغه څومره ځای نیسي د Amazon په ویر هاوس کې دا سایز د ویډیو وزن ته وایي څومره وزن دا لري. بل پرایس د پرایس خپل بجټ ته ګوري. لکه زیاتره وایي د چا سره انویسټمنټ ډېر زیات اوسي نو هغه قیمتي پروډکټس په Amazon باندې سیل کوي. څومره قیمته پروډکټس وي نو هغه کې به یې ګټه هم ډېره زیاته اوسي. نو امید لرم چې په دې نن ورځ درس باندې پوه شوي یاستئ. انشاءالله روانه ویډیو کې باندې نور هم ایکسپلینیشن کوو. نو داسې چې وایي ځان سره په یو نوټ بک کې لیکئ یا د دې سکرین شاټ یې اخلئ. د زیاتره ملګري د سلایډس باره کې پوښتنه کوي نو د سلایډس نه یو سکرین شاټ اخلئ. که لیپټاپ استعمالوئ نو وینډو بټن او پرنټ کلیک کوئ نو تاسو سره به سکرین شاټ اخیستل کېږي. نو کوشش کوئ چې کوم ځای هم نه پوهېدئ نو هماغه سکرین شاټ اخلئ له ما سره یې تماس کوئ په وټساپ باندې یا کمنټ سیکشن کې. انشاءالله زه خپل کوشش کوم چې د ټولو نه ښه ځواب تاسې درکړم. صحیح شو دوستانو. نو مننه کوم. تر بلې ویډیو الله حافظ.